افغانستان کې د امریکا له پوځي اډو سره د روسي مخالفت په بغلان کې د وسلوالو طالبان لخوا د ژمنې پوځي مانورو تر سره کول او د ملګرو ملتونو نوی سرمنشي وایي 2018 کال باید په نړۍ کې د سولې جدي هڅې وشي. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې سات کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خراغلاست. نن یکشنبه د 1995 کال د مرغومي میاشتې 12مه نیټه ده چې د 2018 میلادي کال د جنوري میاشتې له لومړۍ نیټې سره سمون لري. اوس هم بشپړ خبرونه. روسیا وایي دوی په افغانستان کې د امریکا نهه پوځي اډې نشي زغملی. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی زمیر کابلوف وایي چې امریکا یو خوا په افغانستان کې خپل سرتیری کموي، خو له بلې خوا افغانان او نوی حکومت اړ باسي چې د نهو اډو امنیتي تړون ورسره لاسلیک کړي. کابلوف وایي امریکا په ترکیه کې یوازې یوه اډه لري، نو په افغانستان کې ولې د لسو وړو اډو تر څنګ نهه سترې پوځي اډې ولري؟ د کابلوف په باور که په افغانستان کې اقتصاد پیاوړی او په ملي اردو کې تغییرات رانشي، ځینې ډلې به خپلواک دولتونه اعلان کړي او افغانستان به سره وپاشل شي. په داسې حال کې چې امریکا د امنیتي تړون پر اساس په افغانستان کې د نهه پوځي اډو د درلودلو حق ترلاسه کړی، روسیا وایي چې دوی دغه پوځي اډې نشي زغملی. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی زمیر کابلوف وایي چې باراک اوباما یو خواته په افغانستان کې خپل ځواکونه کموي، خو بل خوا پر افغانانو د امنیتي تړون لپاره فشار راوړي. په لومړیو کې دوی کوښښ کاوه چې په حامد کرزي اډې ومني، خو وروسته یې له نوې ادارې سره امنیتي تړون لاسلیک کړ چې نهو امریکایي اډو ته اجازه ورکوي. په ترکیه کې امریکا یوازې یوه اډه لري. آیا په افغانستان کې دوی دا حق لري چې د لسو وړو اډو تر څنګ نهه پوځي اډې جوړې کړي؟ د کابل په باور که په افغانستان کې اقتصادي پیاوړتیا او په ملي اردو کې تغییرات رانشي، ځینې ډلې به خپلواک دولتونه اعلان کړي او افغانستان به وپاشل شي. کابل د ترکیې اناډولیا آژانس ته په مرکه کې ویل چې افغانستان یوه مهمه منطقه کې پروت دی. پخوا به په مرکزي آسیا او فارس خلیج کې دا رول تهران لوبوه، خو د ایران تر اسلامي انقلاب وروسته امریکا غواړي دا رول افغانستان ولري. ولې په افغانستان کې؟ افغانستان چیرته دی او امریکا چیرته؟ که موږ ورته کار په مکسیکو او کیوبا کې وکړو، امریکا به ونه ګواښي. دوی احمقانه کوښښ کوي چې ووایي دا د روزنې لپاره دي، موږ په هر څه پوهیږو او روسیا به دا ونه زغمي. امریکا دغو اډو ته په دوو تر څلورو اونیو کې تر سلو زرو پورې سرتیري راوستلی شي. د افغانستان او امریکا امنیتي تړون کې دغسې حضور اشغال نه ګڼل کیږي. کابل فوای روسانو هیله مند دي چې ډونالډ ټرمپ په افغانستان کې یو نوی پالیسی غوره کړي او د روسیې، چین او ایران او پاکستان اندېښنو ته به ځواب ووایي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی د افغان سولې په اړه وایي چې دوی د امریکا په څیر د افغانانو لپاره د سولې پلان جوړولو بد عادت نه لري، بلکې سوله باید د افغان دولت او طالبانو کې موجود شي. وسلوال طالبان په بغلان ولایت کې په منظم ډول پوځي مانورې کوي. د بغلان د ولایتي شورا غړي وایي چې وسلوال طالبان په هغو سیمو کې چې روان کال د دوی لاسته لوېدلي، په منظم ډول د بهرنیو سلاحکارانو او روزونکو په همکارۍ پوځي تمرینونه کوي او د اوړي لپاره تیاری نیسي. د بغلان د ولایتي شورا مرستیال وایي طالبان په دغو پوځي مانورو کې لغو هموي ټانکونو او پرمختللو سپکو او درندو وسلو ګټه اخلي چې له افغان امنیتي ځواکونو یې نیولې دي. وسلوالو طالبانو د روان کال له پیله د هیواد په شمال کې له کندوز وروسته خپل ټول پوځي تمرکز پر بغلان ولایت بدلون کړ او لا هم ډیری هغه سیمې تر خپل کنټرول لاندې لري چې د کال له پیله د دوی لاسته ورغلې وي. د بغلان ولایتي شورا تاییدوي چې وسلوالو طالبانو تر خپل کنټرول لاندې سیمو کې خوندي ځایونه جوړ کړي او د هیغوري ولسوالۍ تر څنګ د بغلان په ګڼو نورو سیمو کې پوځي مانورې اجرا کوي. وسلوال طالبان یادي پوځي مانورې له افغان ځواکونو څخه د نیول شویو ټانکونو، هاموي او رنجر موټرو او دغه راز د هغو درنو او سپکو وسلو په مرسته ترسره کوي چې د دوی لاسته ورغلي. ما شاهد ازی هستیم که یک چند روز پیش مانور نظامی داشتم تا مسیرهای سرک و پس طرف
پایگاه اصلیشون رفتن، یک جایی که یک ولسوالی زندانه که در اختیار از دولت یا حکومت مرکزی بغلان قرار داده. این امری طبیعی است که او منشط میکنه با ولسوالی بیشتر و حتی میتونه که دو سه ولسوالی دیگر هم بدست طالبات سقوط بکنه. لبسلوال و طالبان و سره در دو پوزی مناورو و تمرینات و در سرکوین و کبرخه که در همکاری لپاره سینی بحرانی روزون که هم پسیمه که لگل شوی و دیره هقا بحرانی وسلوال دی چی د جګړې په موسم کې د افغان ځواکونو د عملیاتو مشري کوله. د بغلان د ولایتي شورا غړي وایي همدا اوس د بغلان مرکز پلخمري ښار له څلورو خواوو محاصره دی، او که حکومت په یاد ولایت کې د ژمنیو عملیاتو لړۍ چټکه نه کړي په راروان پسرلي کې به د بغلان تر څنګ ګاونډي ولایتونه هم له همدغو سیمو تر ګواښ لاندې وي. شما از مو بزرګمردا به سرا پرسان بکنین، از اونا بگوین که آیا پلخمري در محاصره دشمن قرار داره یا نداره. اجازه وزیر میکنه که جوابش رو باید اونا بگه، به خاطر از اینکه ما از اونا تامین امنیت میخوایم. عملیات زمستانی بعد شروع میشد، همین که بوده در ابتدا به اصطلاح باید دعوای جدی شروع میشد. ما و شما بیشتر وقتی کم داریم که به اصطلاح فصل بهار برسه. زمانی که فصل بهار رسید با در وقت عملیات نتیجه هم نمیده، چون ساحه سخت میشه، محیط سخت میشه، دشمن میتونه که با آسانی به اصطلاح بداریم مقامات بکنه. د کندوز په گاوند بغلان ولایت کې د طالبانو د غبی مخی پوځي حرکت داسې مهال دی چې ویل کېږي اوس د پاکستان په ملاتړ د طالبانو د تقوی تر څنګ روسیه هم له دغې ډلې سره په تخنیکي او پوځي برخو کې مرسته پیل کړې. هلمند ته د حکومت نه پاملرنې دغه ولایت له نامعلوم برخلیک سره مخ کړی. په ملي شورا کې د هلمند استازي وایي چې د حکومت کمزورې رهبرۍ له کبله د هلمند په جګړه کې پرمختګ نه دی شوی، او وسلوالو طالبانو ګډې نیول شوې سیمې له ځانه سره ساتلي. په ورته مهال سیاسي شنون کې د هلمند بې برخلیکه پرېښودل سیاسي معامله بولي او د ملي یووالي حکومت پکې په لاس لرلو تورنوي. هلمند هغه ولایت دی چې د روان کال درنې جګړې له کبله یې اته ولسوالۍ دا وسلوالو طالبانو لاسته پریوتې، او حکومت یې د بیانیولو لپاره د نامعلوم دلیل له مخې خاموشي اختیار کړي. دې ته په کتو قومي شورا کې د هلمند استازي وایي چې د ملي یووالي حکومت د خپل کمزوري مدیریت له وجې پر دې نه دی توانېدلی چې په هلمند کې د وسلوالو طالبانو له لورې نیول شوې سیمې بیرته ونیسي، چې دې کار د راتلونکي کال جګړې ته د چمتووالي لپاره وسلوالو طالبانو ته د پراخ فعالیت فرصت په لاس ورکړی، او په ټوله کې یې هلمند د راتلونکي لپاره د یو نامعلوم برخلیک سره مخ کړی. څوک چې لاسته راوړنې لري هغه دوی د ثانیه سباسي، هغه خلک چې غفلت ته وظیفه کې ټوله ورځ مشغوله دي، او د هلمند د ولسونو د هلمند د خلکو د راضي سره نه پوهېږي، هغه دوی غواړي چې تقویه کړي. نو دا د هلمند پر خلکو باندې یو طرفل سوې جګړه یوازې د نورو همسایه هیوادونو څخه نه ده، دا د مرکزي دولت لاس هم په دې کې دی چې د هلمند پر خلکو باندې جګړه طرفل سوې ده، او د هلمند خلک د یو نامعلومو برخلیک سره مخامخ دي. په ورته مهال د هلمند یو شمېر هغه ولسوالۍ چې د وسلوالو طالبانو تر ولکې لاندې دي د دې ولایت یو ستراتیژیکو سیمو بلل کېږي. سیاسي شنونکي باور لري چې مسؤولانو د هلمند دغه ستراتیژیکې سیمې د ملي یووالي حکومت له مشرانو سره په سلام مشورې وسلوالو طالبانو ته د یوې سیاسي معاملې له مخې پرېږدي. د نظام ځینو بې کفایته مسؤلینو ستراتیژیکې ولسوالۍ په شمال او په جنوب کې پرېښودلې په ډراماتیک ډول، کله په جنگ او کله بدون دی جنگ، اساکر به ووژل شول، په مینو به وختل، دولتي ټول امکانات وسایت و کوک مهمات به د دشمن لاسته ورکړل. جګړه راغله د لشکرګاه دروازو ته درېدلې ده، او اوس زه چې کوم امکانات ګورم متاسفانه چې هیڅ نوه هغه چې پرمختګ چې د خلکو توقع ده د ولس د ځایي اوسېدونکو هیڅ نوه تغییر په جبهه کې نه ده راغلی. جنگ همغه د لشکرګاه په درېمه او دومه حوزه کې جریان لري. خو د هلمند ولایتي چارواکي وسلوالو طالبانو ته د معاملې له مخې د سیمو پرېښودل ردوي، او وایي چې له وسلوالو طالبانو د تصفیې په هدف یې پراخ ژمني عملیات پیل کړي. په جګړې کې د هلمند بې برخلیکه پاتې کېدو په تړاو دا څرګندونې داسې مهال دی چې تازه له دې ولایت څخه په خپرو شویو راپورونو کې ویل شوي چې وسلوالو طالبانو یو ځل بیا د مرکز لښکرګاه او سنګین ولسوالیو کې پر امنیتي پستو برید کړی، او دواړه لوري یو بل ته په برید کې د زیان غوښتو ادعا کوي.
د پهنه وزارت مسولانو وای چلوي خلنه خوانځي هیڅ ودانه نه لري. د پهنه وزارت موین چې د مشرانو جرګه ته خبري کولې ویل چې په ټول هیواد کې د 14000 خوانځي له جملې چلوي خلنه ودانه نه لري او د محل د خوانځي او خونکو او کتابونو په برخه کې لابودیجوي ستونزو سره مخ دي. بلورته د مشرانو جرګه غړي وای چې د نامعلومو دلایلو لامل د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې خوانځي تړل شوی. مشرانو جرګه د یک شنبه ورځی عمومي غونډه ته په هیواد کې د پوهنې په برخه کې د شتستونزو د اواري لپاره د پوهنې وزارت مسؤلان استجواب کړی وو. د مشرانو جرګه غړو د پوهنې وزارت له مسؤلانو وغوښتل څو د زده کوونکو د کار شمیر د خیالي ښوونځیو او ښوونکو په تړاو مشرانو جرګې ته معلومات ورکړي. سناتوران وایي په دې وروستیو کې د نامعلومو دلایلو له امله د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې ښوونځي د زده کوونکو پر مخ تړل شوي دي. در قسمت مکاتب خصوصی شکایت و مشکلات بسیار زیاد است که تدریس نصاب تعلیمی خارج مرز متاسفانه در این مکاتب وجود داره. استادان غیر مسلکی ساکره چون پا افغانستان که پا دیر ولایتونو که جنگونه و تهدیدات دیر جدی و مکاتب پر تهدید دانده را غیر و زیادتر مکاتب در جنگونه پا اثر بانده خصوصا پا در جنوب غربی ولایتونو که او پا شمال که پا کندوز که و بغلان که و پا هلمند و روزگان و زابل و دغ ولایتونو که تهدیدات زیاد و در جنگونه پا اثر بانده دیر مکاتب و تلس و بسته سو تاسو نو پښتنه داس پا دیر عبیده بانده تاسو دغ تلل مکاتب پر عبیده بانده کم سی درست دقیق احسایه لری که نلری. شما عبی ولسوالی را بری ما یادداشت بتین که اگر در یک سال در دو سال دروازه مکاتب باز شده باشه ما جریمه میتام، اما شما سر خیالی و سر غیرازیری مکاتب باید تکیه نکنین. وقتا را بگوین که بخاطر به اثر ناامنی و ولسوالی در دست طالب است، در دست دشمن است، ما نمیتانیم مکاتب را فعال کنیم. په ورته مهال د مشرانو جرګې د تعلیمي نصاب د پراختیا موین وایي چې دا مهال د هیواد په کچه 14000 ښوونځي موجود دي چې 40% یې ودانۍ نه لري. د پوهنې وزارت مسؤلان د ښوونځیو ښوونکو او کتابونو نشتوالی د دې وزارت په وړاندې یوه جدي ننګونه بولي. مشکل ما بودجوي داریم در قسمت کتابمان، مشکل بودجوي داریم در قسمت تعمیرمان. ما بیش از 16000 مکتب در تمام افغانستان داریم. همین 16000 مکتب 40% از این اصلا تعمیر نداره. در وزارت معارف ما در حدود 1005 مکتب مسدود داریم که البته علت از او هم قسمی که شما بهتر میدانین مسئله ناامنی است. دولت ما یا وزارت معارف ما او د سیاسي تسلط نداره. بل پلو پر از هر کې چې په یو شمېر ښوونځیو کې د ګاونډۍ هیوادونو نصاب د تدریس څخه شکایتونه ډېر شوي، خو د پوهنې وزارت مسؤلان دا موضوع ردوي او وایي چې 98% ښوونځیو کې د افغانستان نصاب تدریسېږي. گفتن که در ولایات سرحدی و مرزی نصاب کشورهای همسایه و بیگانه تدریس میشه. در این رابطه تا جایی که ما معلومات داریم 100% گفته نمیتونم، مثلا ما شاید بالاتر از 98 و 99% شما گفته میتونم که ما الحمدلله صاحب یک نصاب ملی مرکزی افغانی داریم. د پوهنې وزارت مسؤلان وایي چې په ډېری ښوونځیو کې د ښوونکو د کموالي احساس کیږي او دا مهال د ټول هیواد په کچه 240000 بستونو ته اړتیا لري. یو شمېر هیوادوال د ټلیفون له کریډټ کارتونو د مالیې له وضع کېدو اندېښمن دي او له حکومت څخه په دې پروسه کې د شفافیت غوښتنه کوي. د پلازمینې او ولایتونو یو شمېر اوسېدونکي وایي له تېرو دوو کلونو راهیسې میلیونونه افغانۍ د دوی له کریډټ کارتونو د حکومت بودیجې ته تللې، خو تر اوسه معلومه نه ده چې دا پیسې چیرته او څنګه مصرف شوې. په همدې حال کې د مالیې او مخابراتو وزارتونه د دې پروسې پر شفافیت ټینګار کوي. له تېرو دوو کلونو راهیسې د هیوادوالو له کریډټ کارتونو میلیونونه افغانۍ د افغانستان په بودیجه کې اضافه شوي، خو تر اوسه روښانه نه ده چې دا پیسې چیرته او څنګه لګول شوي دي. عام هیوادوال هم په دې تړاو اندېښنه ښیي چې د حکومت له لورې دا پیسې چیرته او څنګه مصرفېږي.
هغه موضوع چې تر اوسه روښانه نه ده او تر دې مهاله د حکومت له لورې په دې تړاو د قناعت وړ معلومات نه دي ورکړل شوي. ما واقعا نگران هستیم، ما این پروسه را هیچ شفاف نمیدانیم، ما خواستار بازنگری در این پروسه هستیم. ما از حکومت، از وزارت تکنولوژی مخابرات خواهان ازی هستیم که این پروسه را یا شفاف بسازن که همه مردم، همه شهروندان افغانستان آگاه باشن، بفهمن که این پول مک و زمیشه به کجا میره، یا ایست که این دزدی را بند کنن. بسیار دزدی های کلان در رده های بالای حکومتی جریان داره، اما اونا بس از گریوان مردم بیچاره و غریب رها کنن. آیا این پولی که میگیره با جیب کمپانی های شخصی میره، با جیب دولت میره؟ اگر با جیب دولت بره بر ما هیچ مشکل نیست. کل افغان ها به خاطر آبادی و به خاطر بلند بردن اقتصاد کشور و مصرف از دزی بنا معمولا این پول میخوان که تادیه بکنن، اما اگر این دو صورت دوجا به دوجا مصرف برسه، اگر مصرف نشه واقعیت یک نگرانی کلی را به بار آورده و تمام شهروندان از بابت نگران هستند. که څه هم د مخابرات وزارت مسؤلان د یک شنبه ورځې په دې ناسته کې له خپلو لاسته راوړنو خبرې کوي، خو وایي چې دې وزارت له 1940 تر 1995 لمریز کال پورې په ولایتونو کې د مخابراتي پوښښ کچه په سلو کې له 3-4% پورته کړې ده، او په همدې کال کې یې د 978 کیلومترو په اندازه د ملي نوري فایبر شبکه له بېلابېلو لارو د هیواد مرکزي سویلي، سویل ختیځ او شمال ختیځو سیمو ته غځولې. دوی د تلیفون لکه ډیر د مالی ګرځول هم د ملي بودیجې لپاره خورا ارزښتمن بولي، خو دغه وزارت د لاسته راغلو عایدو د لګښت په اړه کره معلومات نه ورکوي. یعنی 4.2 میلیارد ما در سال 94-95 جمعآوری کردیم و 802 میلیون در سال 94، به خاطر که خب 3 ماه 94 در بر میگرفت. سیستمی که باید وضع میشد در قانون مسئول مخابراتی گفته شده که اداره محترم اطرا وزارت مالیه مکلف و مسئولیت داره که سیستم را در ظرف 6 ماه ایجاد کنه. وقتی که پروسه آغاز شد، متاسفانه به خاطر نبود منابع مالی یک از مشکلات اساسی بودی. سیستم ساده نیست، حداقل 2-3 میلیون دلار ضرورت داشت که باید سرمایه‌گذاری صورت میگرفت. بل پلو د مالی وزارت مسئولان وایي چې لګړو نورو حکومتي نهادونو سره په همکاري په دې هڅه کې دي چې لکریډیټ د مالی ګرځولو لپاره خلکو ته د منلو یو ورنه پروسه رامنځته کړي. فیس خدمات مخابراتی بعد از اینکه از طرف پارلمان افغانستان تصویب شد، شکل قانونی را بخواد گرفت. از امون زمان تا فعلا جمع‌آوری میشه و این یک تعهد ما با جامعه جهانی بود که ما در تلاش به میان آوردن منابع جدید عایداتی هستیم که یک منبعش فیس خدمات مخابراتی بود. این پول جمع‌آوری میشه، کمپانی های مخابراتی قبل از اینکه سیستم شروع شد امرایشان وزارت محترم مالیه، وزارت محترم مخابرات مجالس داشتیم، تفاهم می شد که بر اساس اصل شفافیت جمع‌آوری شود و شامل خزانه واحد دولت شود. دا په داسې حال کې ده چې خلک پر مخابراتی شبکو د معیاري خدماتو نه وړاندې کولو له امله نیوکه کوي. خود مخابرات و معلوماتی ټکنالوژي وزارت وایي چې په راتلونکي کال کې داسې پروګرامونه پلي کوي چې له مخې یې د خلکو دغه ډول ستونزې ورحلولی شي. د کونړ ولایت چارتراشو ته له یو کال ځنډ وروسته د انتقال اجازه ورکړل شوه. د کونړ ځایي چارواکي وایي هغه لرګي چې پخوا وهل شوي او په صنعت کې ترې کار اخیستل کیدای شي، له دې وروسته له ټکس پرته نور ولایتونو ته هم وړل کیدای شي. د کونړ امنیه قمندان وایي هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د قانون خلاف نوې ونې قطع او قاچاق کړي. کونړ چې یو مهال یې غرونه په ګڼو ځنګلونو او بوټو پوښلي وو، د وروستیو جګړو او ګاونډیو هیوادونو ته د لرګیو قاچاق دغې برخې ته سخت زیانونه واړول، او د وروستۍ سروې له مخې د دې ولایت له نیمایي زیات ځنګلونه په غیر قانوني ډول وهل شوي دي. افغان حکومت یو کال وړاندې ظاهراً د دې چارې د مخنیوي لپاره د لرګیو پر قاچاق بندیز ولګاوه، چې ورسره په کونړ او څیرمو ولایتونو کې د لرګیو صنعت هم زیانمن کړ. خو اوس افغان حکومت د دې ولایت چارواکو ته امر کړی چې هغه لرګي او خام مواد چې د صنعتکارانو په کار ورځي له ټکس پرته دې ورته د انتقال اجازه ورکړ شي. د دې سره د موږ عوایدو ته څه ناڅه زیان رسي. په هر صورت موږ پیشنهادات ودرلودل چې په دې باندې ټکس وضع شي، ولی مکرر هدایت په دې باندې و چې قابل د تعدیل نه ده او د مصاحبه د تطبیق شي. نو بنان موږ هم ورته اجازه ورکړه. فعلا د نن تاریخ نه د کونړ د ولایت څخه پاخه مواد چې صنعتکار کار پرې تمام شوی وي بغیر د کوم ګمرکي ټکس یا مالیې څخه خلاص.
د کونړ ولایت صنعتکاران د حکومت د دغه اقدام هرکلی کوي او وایي په دې کار سره به په کونړ کې څه باندې لزرو کسانو ته د کاروبار فرصت برابر شي. یولس میاشتې شاوخوا کېږي چې د نجارانو کار په ټپه وردېدلی و، د لس زره نه ور تر یولس زره کسانو پورې په دې لاسي صنایع باندې بوخت دی او کار کوي. په کونړ ولایت څوکۍ نرنګ کنډاګل او نیشاګام او په دې ساحو کې په لاسي صنایع بوخت دي. دا چې دي دا بند شوي، دا لرګي چې بند شو، ګمرک چې بند شو، نو موږ دا کاریګرو نجارانو دا ټول بېکاره شو. نو په کونړ کې د ماڼو ولسوالۍ کنډاګل سیمه کې د لس زره کاریګر دا بېکاره شو، نو هیچا کار نه و. خوایا په دې کار سره به یو ځل بیا په کونړ کې د ځنګلونو د وهلو او قاچاق لړۍ پیل نه شي. پر دې سربیره ویل کیږي چې د کونړ ځنګلونه د وسلوالو مخالفینو د تمویل دویمه سرچینه بلل کیږي او دا ویرشته چې دغه ملي شتمنۍ یو ځل بیا تالاشي. د کونړ امنیه قمندان دغه اندېښنه پر ځای بولي، خو ډاډ ورکوي چې هیچ چاته به اجازه ورنه کړي چې لرګي قاچاق او ځنګلونه قطع کړي. د ملي شتمنۍ په هر شکل چې کیږي باید د دې مخنیوی وسي. د قطع کېدونکو د افغانستان جنګلات او د افغانستان ملي شتمنۍ او د افغانستان د ملي سرمایه ده، دا بیت المال دی. په دې کې د ټولو افغانانو حق دی، دا تنها د یو مشخص چا پورې مربوط نه ده. زموږ وظیفه وجیبه دا ده، مکلفیت مو دا دی د امنیتي ځواکونو چې د قانون په رڼا کې په اساسي او قانوني شکل دا تفکیک کړو او ورته لازمې لارې او قانوني لارې اصولي لارې ورته پیدا کړو. په هیواد کې له لرګیو څخه جوړېدونکي توکي ځانګړی کیفیت لري او شنونکي وایي که افغان حکومت د دې صنعت د ودې لپاره زمینه مساعده کړي، نو خلکو ته د بوختیا تر څنګ به د هیواد له اقتصاد سره هم مرسته وشي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاس د ملګرو ملتونو نوې سرمنشي انټونیو ګوتریس رسمن خپله دنده پیل کړه. هغه د کار په لومړۍ ورځ په نړیواله سوله ټینګار وکړ او د نړۍ له دولتونو او خلکو یې وغوښتل چې د سولې د ټینګښت لپاره ورسره لاس یې وکړي. ګوتریس وایي جګړې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د میلیونونو کسانو پر ژوند سیوری غوړولی او دغو خلکو دا هیله هم بایللی چې جګړه به ختمه شي. د ملګرو ملتونو نوی سرمنشي وایي جګړه ګټونکی نه لري، ټول بایلونکي دي او اغېزې نسلونه نسلونه دوام کوي. اووه شپېته کلن ګوتریس له 1995 کال څخه تر 2002 پورې د پرتګال لومړی وزیر پاتې شوی. د هند د پوځ نوی ټاکل شوی مشر جنرال بی پین راوت وایي سولې ته لیوالتیا باید د دوی د کمزورۍ نښه ونه ګڼل شي. هغه د هند د پوځ د 26 مشر په توګه رسمان د دې دندې د مسؤلیت د اخیستلو پر مهال نوې ډیلي کې جوړې شوې ناستې ته ویلي چې که اړتیا ولیدل شي نو د ځواک له کارېدو به ډډه ونه کړي. د هند د پوځ دغه جنرال ته چې د ترهګرۍ پر ضد مبارزه کې تخصص لري پر داسې مهال د پوځ مشري سپارل کېږي چې کشمیر کې له پاکستان سره د هند اړیکې خورا خرابې شوې دي. همدانن کشمیر کې کنټرول لاین ته څیرمه د پرتو سیمو خلکو رسنیو ته ویلي چې د پاکستان سرحدي ځواکونو له سهار راهیسې څو ځله پونج سیمه کې د هندي ځواکونو پر پوستو ډزې کړي دي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان وایي تر پایه به د ترهګرو او د هغوی د ملاتړ پر وړاندې مبارزه روانه وساتي. هغه ترکیې کې وروستي بریدونه د ناولې لوبې یو برخه بللې او زیاته کړې ده چې دا ډول بریدونه د دوی خلک ویشلی او تسلیمولی نه شي. اردوغان دا څرګندونې استانبول ښار کې پر یو نایټ کلب برید کې د 1500 بهرنیانو په ګډون د 9 کسانو تر وژل کېدو وروسته کړې دي. په دې پیښه کې نږدې 70 کسان ټپیان شوي هم دي. امنیتي سرچینې وایي دا برید یو وسلوال ترسره کړی چې وروسته د پیښې له ځایه تښتېدلی دی. د امریکا منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ د روسیې او چین په ګډون د نړۍ له بېلابېلو هیوادونو سره د ښو اړیکو ژمنه وکړه. هغه د نوي زیږدیز کال د پیل لپاره د جوړو شوو مراسمو پر مهال خبریالانو سره خبرو کې یو ځل بیا د امریکا په تیرو ټاکنو کې د ده په ګټه د روسیې د لاسوهنو رپوټونه رد کړي او زیاته کړې ده چې دغه کار ښایي بل چا کړی وي.
هغه د غلطه همدار از منځنی ختیځ کې د اسرایل او د پالیسۍ په تړاو د جنگ کاری پر څرګندونو نیوکه کړي او هغه نامناسبه بلل دي. ترامپ راتلونکې اونۍ د متحده ایالاتونو له لارې لاتینی امریکا ته د ویتنام د ولسمشرۍ د سفر او بیرته راګرځېدو په تړاو ویلي چې دی ورسره ځکه نشي لیدلی چې د واک واګي به هغه مهال له اوباما سره وي. د شمالي کوریا ولسمشر کیم جونګ اون وایي هیواد یې د اوږد واټن ویشتونکو بالستیک توغندي ازمویلو ته نږدې شوی دی. هغه د نوي کال په تړاو په خپل پیغام کې ویلي چې دغه توغندی د اټومي خولۍ د لیږدولو د نړۍ په هر ګوټ کې د هدف د لمنځه وړو وړتیا لري. شمالي کوریا تیر کال دوه اټومي ازموینې هم کړې او اوس ادعا کوي چې اټومي وسلې لري، خو نظامي شنونکي بیا اټکل کوي چې شمالي کوریا لا هم دغه پرمختللو توغندیو له جوړولو څوک کالا شاته دی چې د لویو وچو ترمنځ واټن وهلی او اهداف په نښه کولی شي. او وروستی خبر دا چې د امریکا جمهوری پال سناتور جان مکن له اوکراین سره د مرستو او ملاتړ د دوام ژمنه وکړه. هغه نوي زیږدیز کال کې د اوکراین ختیځ کې د روس پلاوه بلتون پالو یاغیانو او اوکراینی ځواکونو ترمنځ د جګړې لومړۍ کرخه کې پیل کړې او دغه جګړې دوی شریکه جګړه بللې ده. هغه هلته د خبر پر مهال نیخ په نیغه د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین مخاطب کړی او ویلی دی چې یرغلګر به له ماتې سره بیرته ور ولیږي. د امریکا د جمهوری پال ګوند مخکا غړی جان مکن چې په سنا کې د پوځي خدماتو د کمیټې رئیس هم دی، نوې کال ل خپل هیواد سلګونه مایل لري د اوکراین ختیځ کې د روس پلاوه بیلتون پالا یاقیان او اوکراینی ځواکونو ترمنځ د جګړې په لومړۍ کرخه کې پیل کړ. هغه دلته د خبرو پر مهال د سیمه کې روانه جګړه خپل جګړه بللې ده. زه د امریکا د خلکو پیغام درسو، مونږ در سره یو، ستاسو جګړه زموږ جګړه ده، په ګډه به جګړو. جان مکین دلته د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین هم مخاطب کړی او ویلی دی چې ګنې د اوکراین خلک نشي ماتولی او خپلواکي ترې نشي اخیستی. په 2018 کال کې به یرغلګر مات او هغه ځای ته بیرته لیږو له کومه ځای چې راغلی دي. ولادیمیر پوتینه ته به هیڅکله د اوکراین خلک مات نه کړي او نه به هم له خپلواکۍ او ازادۍ بې برخې کړی شي. مکن د امریکا د دواړو ګوندونو د 22 سناتورانو د هغې ګډې کمیټې غړی دی چې تیره میاشتې په یوه لیک کې له ولسمشر باراک اوباما د اوکراین د لانجې له کبله د روسیې پر خلاف د سختو اقداماتو غوښتنه کړې ده، خو نوموړي دا وروستۍ څرګندونې پر داسې مهال کړې چې د امریکا نوي منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ بیا واک ته له رسېدو وروسته له مسکو سره د اوباما د حکومت لخوا د ترینګلو شوو اړیکو د رغولو ژمنه کړې ده. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومننه، تاسو ته ښه وخت.